سلامونه دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ به استه زنین یو ځل بیا له افغان کرکزون یوټیوب چینل څخه په یو بله ویډیو کې راغلی یم. په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شي، ویډیو تر پایه پورې ګورئ. دوستانو، ویډیو د افغانستان او د ایرلنډ کرکټ لوبه په اړه ده، یعنې څو ورځې ورته پاتې دي او پر کومو تلویزیونونو باندې به په افغانستان کې نشریږي. دوستانو، که چیرته زموږ همدا یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، همدا اوس در سره افغان کرکزون یوټیوب چینل همدا یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړی، په خوا کې د بیل نشان وای تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. دوستانو، د افغانستان او ایرلنډ کرکټ ملي ډلو ترمنځ چې د ډېرې زیاتې لوبې شوې دي او هر وخت د افغانستان او د ایرلنډ کرکټ ملي ډلو ترمنځ سیالي کیږي. نو دوستانو، نن دې ته راودرومو چې افغانستان کرکټ ملي لوبډله 14 ورځې وروسته چې دی له ایرلینډ کرکټ ملي لوبډلې سره چې دی 3 شل ورځې سیالۍ چې دی ترسره کوي، یعنې افغانستان او ایرلینډ کرکټ لوبو ته چې دی 14 ورځې لوبو ته 14 ورځې چې دی پاتې دي. خو په افغانستان کې به پر کومو تلویزیونونو نشریږي؟ په افغانستان کې چې دی په 2 تلویزیونونو باندې د افغانستان دغه لوبې نشریږي. لومړی دا چې په ملي تلویزیون یا آر ټي اسپورټ باندې نشریږي، دویم په انکاس تلویزیون. انکاس تلویزیون چې اوس تاسو کولی شئ د افغانستان په ټولو ساحو کې، یعنې په هر ځای کې تاسو کولی شئ چې هلته ټي وي کار کوي، نور چین رانیسي، نو تاسو کولی شئ چې د افغانستان په هر ګوټ کې وګورئ. نو انکاس تلویزیون د افغانستان په هر ګوټ کې اوس په ډش ته دغه ختلی دی، نو یعنې هلته تاسو کولی شئ چې افغانستان په هر ګوټ کې انکاس تلویزیون وګورئ. انکاس تلویزیون داسې دی چې هغه د کرکټ ټولې لوبې چې دی هم نشروي او آرټي سپورټ تلویزیون هم نشروي. نو افغانستان او ایرلینډ لوبې چې 14 ورځې وروسته دی، په افغانستان کې دی په 2 تلویزیونونو باندې دغه نشریږي، په آرټي سپورټ یعنی ملي تلویزیون، او بل چې دی په انکاس تلویزیون. چې انکاس تلویزیون په ننګرهار کې قرار لري، خو اوس په ټول افغانستان کې کولی شئ چې انکاس تلویزیون وګورئ. مننه دوستانو، که چیرته همدا یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، له دې نه مخکې نو همدا اوس در سره افغان کرکزون یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل نشان وای تر څو زموږ هره ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي.